غوړه ملګری. سلامونه نیکی هیلی او پیرزین د غوړه ملګری خبرونه قدر منوریدونکو خدای دې وکړي چې روغه او جوړ اوسئ. خوشاله يم چې د نن ورځې د غوړه ملګری په خبرونه کې یو ځل بیا هم زه مریم هوتک له تاسو سره يم. په اتیر خبرونه کې موږ تاسو د کتاب په اړه ډیر څه واوریدل چې د بریالي نجونو راز په نوم کتاب دی. کارا آلویل لیبیالی کلی دی یوم دا سجباره یه هم وگمه ورده کلی دی دا چه یو میرمن چنگ کولی سی زن بریات ورسوی چنگ پا زن باور پیدا کی او چنگ دا بریالی یو میرمن پا قطار که زن حساب کی پا آمده کتاب که یه او رو بریالی که دل وقت غواړي مالی خپلوا کی هم حاچه زغم او وقت ارتیا لری کلی چه دا خپلی خواه که شای پا خپلو پیسو اخلی یو دیر خ او خوندور احساس درته پیدا کیږي. په شل کلنۍ کې مې داسې کوژدن درلود چې ما ته یې ګران بیه ډالۍ اخیستې. ځینې وخت به دا ډالۍ پرته له کوم ځانګړي مناسبته وي او کله به هم په بېلابېلو دلیلونو اخیستل کېدې. سره له دې چې هغه راباندې ګران و او هره ډالۍ مې یې په ډېرې خوښۍ منله، خو د هغې ورځې احساس چې د لومړي ځل لپاره مې له ایم ټي وي نه معاش واخیست او ځان ته مې پرې د شنیل مارک ښکلی دسکول واخیست ته هېڅکله نه هېرېږي. غلط فکر مه کوئ، زه نه وایم چې ډالۍ ښې نه وي، خو دا درته وایم چې هېڅ شی وړیا لاسته نه راځي. کله مې چې له کوژدن بېله سوم هغه دسکولونه یې چې راته اخیستي وو خرڅ کړل. زه پوهېدم چې که بېرته یې ورواستوم خفه کېږي، خو نه مې غوښتل هېڅ یاد او خاطره یې راسره وساتم. ټول مې خرڅ کړل او پور مې ورکړ. هغه حس چې د دسکولونو تر خرڅولو وروسته راته پیدا سو عالي و. داسې ګمان مې کاوه چې ګواکې ورسره مې ټولې سپکاوۍ، بې ځایه ایمیلونه او ناوړه چلندونه خرڅ کړي. له ځانه سره مې وویل درېغه، له اوله مې دا ډالۍ هېڅ ترې نه وای اخیستې. نور نو دا ډالۍ راته د مینې نښه نه وي، بلکې د مریتوب رسۍ وي. زه نه وایم چې د سړیو هر ډالۍ د چل او فریب لامخې دي. زما د ژوند ملګری مهربانه مینهناک او ښه سړی دی چې ما ته یې ډېرې ښکلې ډالۍ راکړي دي، خو د کوژدې له منځه تلو او کله چې د وخت په تېرېدو لا هوښیار او بریالی سوم، نو له ځانه سره مې ژمنه وکړه چې وروسته تر دې نه په تمه کېږم چې یو سړی دې راته د اړتیا وړ شیان واخلي. که څه هم لس کاله وخت یې ونیوه چې زه له ځانه معاش ولرم او هغه د شنیل مارک دسکول واخلم، خو هېڅکله به مې یېر نه سي چې کله په نیویارک کې د شنیل مغازې ته ننوتم او دسکول مې خوښ کړ. نو څه عجیب حس مې لره. هغه ورځ مې بازار ته تګ ځانګړی و. سهار وختي مې د خپلې خوښې کوټ واغوست، خړې چرمي موزې مې پر پښو کړې، د بروکلین منټن ته مې ټکسي ونیوه چې خپل لومړنی خرید ترسره کړم. په ډېر ویاړ مغازې ته ننوتم. د مغازې کارکوونکي زما د خوښې دسکول راوړ. دسمه مې یې پر اوږه واچوله. هغه وویل ډېر ښه ښکاري. ما په داسې حال کې چې په هنداره کې مې ځان لیده ورغبرګه مې کړه، همداسې ده. څو شېبې له ځانه سره په فکر کې سوم. له ځان سره مې وویل نن زه دلته یم چې تر دومره هڅو او کار وروسته ټولې پیسې د خپلې خوښې پر دسکول ورکړم. هغه ورځ مې شک او ویرې ته هېڅ اجازه ورنه کړه چې په زړه کې مې ځای ونیسي. دې فکر ته مې اصلا اجازه ورنه کړه چې پاتې میاشت به څنګه تېروي. بل څوک مې هم له ځانه سره نه و بویلي چې راته ووایي پرېږده، نو دا مارکستا په درد نه خوري. د مغازې د کارکوونکي خواته ورغلم، پیسې مې ورکړې. له ځانه سره مې وویل همداسې دسکول مې غوښته. لس دقیقې وروسته له مغازې ووتم. د لا یو خړ رنګه اصلي دسکول مې په لاس کې و چې ټولې پیسې مې یې نغدې ورکړې وې. ما د بل سړي له بانکي کارت یا پیسو ګټه نه واخیستې. ما د خپلې خوښې دسکول په خپلو پیسو ځان ته واخیست. خای دا کیسه څومره چې ما ته ارزښت لري تاسو ته مهمه نه وي. یا خای د پوره میاست معاش پر یوه دسکول ورکول درته مسخره ښکاره سي. زه پوهیږم، خو ما د خرید پر وړاندې ستاسو تر احساس آخوا دا هغه یوازینی کار و چې په ما کې عالي احساس را ژوندی کاوه.
خای ستاسو خو خبل چوي په خپل پیسو یو ځای ته سفر د یو خونی ټولګي پایل چې د کاروبار په پرمختګ کې در سره مرسته وکړی سي یا بل هر څه مهمه دا ده چې پر سپین آس سپاره شهزاده تا تر انتظار غوره ده چې پر خپلو سمو کړنو تمرکز وکړی د خپلو هیلو سړی وبوسی او باور وکړی چې خوند به یې څو چنده وي د ځان سړی واوسی له ځانه سره بد چلند پرېږدی که یوه ښځه د خپل ځان تر ټولو ښه ملګری واوسي ژوند به یې لا ښکلی سي دا چې د ځان رئیسه واوسي ښایي ستونزمن کار وي ځکه بل څوک نشته چې درته ووایي یوه ورځ دمه وکړه او په رخصتۍ لاړه سه یا پر نیمګړو کارونو مو پرده واچوئ یا څوک نشته چې درته ووایي په کومو برخو کې پرمختګ ته اړتیا لرې یا تاسو ته انرژي او انګیزه درکړي که کله له ځان سره بد چلند کوي نو څوک نشته چې مخه دې ونیسي په دې توګه درته وایم چې بیا له ځان سره بد چلند درته اسانیږي زما ډیری ملګری د ځان په اړه تل منفي فکر کوي دوی هر څه پر ځان ډیر سخت نیسي له یوې مخې د خپلو زفټکو په اړه وایي او ورته سخته تمامیږي چې خپلې بریا او وړتیاوې یاد کړي اجازه راکړئ چې په لوړ غږ یې ووایم هغوی چې ستاسو په تیروتنو پسې ګرځي او منفي ټکي مو پر مخ راوړي کم نه دي نو لطفا تاسو په خپله د هغوی له ډلې مه کیږئ زه پوهیږم چې پخوا به مې هر څه پر ځان ډیر سخت نیول دا سختۍ به کله چې ډیره ستړې وم له اندازې ډیرېدې یو ځل مې په ټیکزاس کې په دې اړه چې څنګه له ځان سره مینه وکړو ژوندۍ خپرونه درلوده دې خپرونې ته ډیره هیجاني وم ساعتونه مې تمرین وکړ ځان ته مې کالی وټاکل په تازه ګلابي ګلانو پسې وګرځېدم چې له کالیو سره مې یو شان وي ټول کوچني جزئیات مې وڅارل زه نو چمتو نه بلکې بیخي چمتو وم تر خپرونې یوه شپه مخکې د هوټل باد پکې ستونزه پیدا کړه په هرو درې ثانیو کې به یو ځل ګلېده او روښانېده او ډېر ځورونکی غږ یې کاوه ډېره زیات مې اعصاب خراب شول او د همدې لپاره ویده نه شوم پر تخت پریوتم یو اړخ او بل اړخ کېدم دومره مې زړه نارامه و چې خوب راته ممکن نه و کله چې پر شپږ نیمو بجو ساعت زنګ واهه نو پام مې سو چې ټوله شپه مې پر ویښه تېره کړې د ژوند ملګری مې چې په هغه سفر کې راسره و یوه غټه پیاله قهوه یې راته راوغوښته او ډاډ یې راکړه چې هر څه به ډېر عالي تیر سي هغه زموږ دواړو کالي او نور شیان په بکس کې راټول کړل او د هوټل پیسو کار یې خلاص کړ ځکه تر خپرونې وروسته باید راسان هوایي ډګر ته تللی وای هغه وخت چې د کار کاوه زه د مړې غوندې کمپیوټر ته ناسته وم د وینا خبرې مې له ځان سره تکرارولې او قهوه مې څښله بالاخره ستودیو ته ورسېدم او داسې ښکارېدل لکه ټکی اندر نالین هورمون یعنی هغه هورمون چې بدن د کارونو ترسره کولو ته چمتو کوي مې چې په بدن کې نه وي په هر حال بنا مې ښه تېره سوه خو په ما کې نور هیڅ نه و پاتې له ستودیو تر هوایي ډګره چې تللو له ځان سره مې فکر کاوه په تیرو 28 ساعتونو کې مې څه بلا پر ځان راوستله ټولې صحنې مې بیا له نظره تېرې کړې ما مې خپل کار عالي ترسره کړی و خو په تحلیل پسې ګرځېدم هوایي ډګر ته له رسېدو سره سم مې سهارنۍ راوغوښته او پام مې سو چې د ستودیو ویبسایټ زما د وینا لینک پر انټرنیټ خپور کړی دی په بیړه مې لینک راخلاص کړ خپرونه مې ولیدله او اوښکې مې له سترګو وبهېدې د ژوند ملګري مې په حیرانۍ راته کتل وایي پوښتل څه سوي ولې ژاړې ځواب مې ورکړ ته مې وګوره وینې څومره بده ښکارم کې ناستلو ته مې وګوره وضعیت مې څومره خراب دی زه ولې دومره ستړی یم څه مې چې پر خوله راتلل ځان ته مې وویل او هیڅ غلی نه شوم هغه مې ټلیفون له لاسه واخیست او ویې ویل ته راکړه چې زه یې وګورم درې دقیقې وروسته مې یې ټلیفون بیرته راکړ راته ویې کتل او په مینهناکه لهجه یې وویل ته هم هغه څه ولیدل چې زه یې وینم ځواب مې ورکړ هو تر سترګو لاندې پړسېدلې حلقې مې وینم ستړی او مړاوې څېره مې وینم درېغه تېره شپه لږه ویده سوی یم یو دم یې زما خبرې پرې کړې ویې ویل ته فوق العاده وې موخې ته دې ورسېدې اوس نو موبایل بند کړه او سبا یو ځل بیا خپرونه وګوره خبره مې ومنله او بل ورځ مې چې ستړیا وتلې وه او ټینګه قهوه مې څښلې وه خپرونه مې وکتله او دا ځل پوه شوم چې د رښتیا ویل هر څه عالي و ډېرې ښې او په زړه پورې خبرې مې کړې وې دا ځل مې پر ځان ډاډ ډېر سو او فکر کوم د تېرې ورځې په پرتله بیخي بدله سوی وم په اصل کې د خپل کار لپاره مې په خپل ځان وستایې ډېری وخت موږ ټولې داسې کیږو دا هغه بد عادت دی چې زما په ګډون یې
ډیرې کسان لري. د تېختې لار دا ده چې په هغه شیبه نوی لیدلوری خپل کړئ، ځان له هغه موقعیته وباسئ او پر بل شي فکر وکړئ، کله د ښه ملګري خبرې، کله د شپې خوب او کله هم د ځای بدلول ستاسو د حالت په ښه والي کې مرسته کولی سي. نو دا کوچني خو اغیزمن شیان له ځانه مه لرې کوئ. د خوښۍ او ښادۍ څپې ډیرې کړئ. که مو د کورنۍ غړي یا هغه ښځه یا سړی چې خلک تاسو پرې پیژني نه وي، نو ستاسو اصلي شخصیت څه دی؟ خپل هغه شخصیت وپیژنئ چې په یوازې ځان په نړۍ کې څوک یې او د ښه احساس لپاره څه شي ته اړتیا لري. ګمان کوم دا به د ژوند تر ټولو مهمه مسله وي. خپل اصلیت وپیژنئ. که دا پیژندنه مو ترلاسه کړه، نو بیا به د هر کار له عهدې وتلی سئ. انجلینا جولی دا وایي، موږ ټولې پوهیږو چې پر بریالۍ او نوښتګرې ښځې بدلیدل ډیره هڅه غواړي، او د بریا تر ټولو لوی راز همدا دی. په ساعتونو زیار، په سختیو کې مقاومت، کاري ستونزې زغمل او له هر وضعیت سره ځان برابرول د دغې لوبې برخې دي. نوښتګرې تل یوه وضعیته بل وضعیته خپل لوری بدلوي، داسې چې خپلې اړتیاوې له یاده باسي. موږ وړاندې تر دې چې ځانونه ښځې وبولو، ځان د کاروبار خاوندانې ګڼو، او ستونزه همدلته ده. ډیری کسان چې ما ته راځي ګمان کوي چې ګواکې ستونزې یې کاري دي، حال دا چې ستونزې د شخصي ژوند وي او باید د حل لپاره یې لاس په کار سي، تر څو کاري مسایل هم حل او هم فصل سي. که د ژوند له پخواني ملګري سره مو کومه ستونزه نه حل پاتې ده، که له خپلې ظاهري څېرې او وضعیته خوښي نه یئ، که په شخصي ژوند کې له اضطراب سره مخ یئ، نو باور ولرئ چې دا ټول مسایل ستاسو پر کاروبار مستقیم اغیز لرلی سي. شخصي او کاري ژوند له یو بل سره تړلي دي. کله چې زموږ ژوند له ستونزو سره مخ کیږي، نو کړنې مو هم هماغه ستونزې منعکسوي. که مو وجود خاد وي، نو په کار کې به هم ځلیږئ. زه په خپله په جدي توګه هڅه کوم چې د کاري او شخصي ژوند ترمنځ مې توازن وساتم، او پر دې باوري یم چې تر اوسه نه یم توانېدلی دا توازن رامنځته کړم. زما لیدلوری دا دی چې موږ د یوې ښځې په توګه باید له خپلو غوښتنو خبرې سو. کومه خبره نه ده که څه وخت یوازیتوب کې تیر کړو، څه وخت په ورزشي لوبغالي کې اوسو، یا د کار ترمنځ څه شی بدمه وکړو. موږ ټول خپل ځان ته د پاملرنې اړتیا لرو. زه ډیری وخت له ښځو پوښتنه کوم، وروستی ځل دی چې ځان ته کوم کار کړی یا په اصطلاح خپل خدمت دې کړی څه وخت و؟ له بده مرغه وایي تر اوسه مې نه دی پیدا کړی. اوس یې وخت رسېدلی چې دا لیدلوری بدل کړو، او لومړی خپل ځان ته وخت ځانګړی کړو. دا ډیره مهمه ده چې له ځانه سره سم او ښه چلند زده کړو. په ځانګړې توګه کله چې د ځان کاروبار لرو، یا د څه مودې لپاره په یوازې د ټولو شیانو مسؤلیت پر غاړه واخلو، تاسو باید د هغه شیانو ښه ساتنه وکړئ چې زړه ته مو نږدې دي. دا شیان ستاسو شور، انرژي، مینه او روغتیا تضمینوي. زه مې کارونه یوازې ترسره کوم. البته د ځینو تخصصي کارونو لپاره لکه ګرافیکي طراحي بل کس ګمارم، خو زه د ورځې په ترڅ کې کارونه په یوازې مدیریت او پای ته رسوم. هیڅ کاري ډله نه لرم. ان د کور په کارونو کې هم د چا مرسته نه غواړم. ډیری کارونه مې له کوره ترسره کوم، او زیات وخت یوازې یم. ان کله چې پر سفر ځم یا په انټرنیټ کلب کې کارونه پر مخ وړم، هم یوازې یم. دا یوازیتوب تل هم ښه نه دی. ډیری وخت د کار پر مهال یوازیتوب او بې کسي ځورون کوي، او باید د حالات له منځه یوړل سي. یوازینۍ لاره یې دا ده چې د خپل ځان تر ټولو ښه ملګری واوسو. زه د ورځې په ترڅ کې زیات وخت په ټلیفون کې نورو ته په مشورې او سلا ورکولو تیروم، خو ډیری وخت د یوازیتوب احساس کوم. پوهیږم زیاتره هغه ښځې چې کار کوي همداسې دي. ته باید له ځانه سره مینه ولرې چې دا وضعیت بدل سي. ټوله ورځ په یوازې کار کول ښایي له کاره د دمې وخت ایستل ستونزمن کړي. زه تل په اونۍ کې یوه ورځ ځان ته ځانګړې کوم. په دې ورځ ګرځم او ساعت تیروم، آزاد جامع خوندم او ځان خرموم، خوندور سهارنۍ خورم او د خوشحالۍ شېبې ځان ته رامنځته کوم. له کور بهر تګ، د ښکلو کالیو اغوستل او د ځان جوړول انسان ته انګیزه بخښي. کله چې ځان ته خوښي او ښادي ورکوم، نو د ښکلا او مؤثروالي حس راکې پیدا کیږي. دا دواړه حسونه ټولو ښځو ته اړین دي.
کله چې ځان ته تر ټولو ښه کالی اخلم پر خپل زړه ځان جوړوم او ځان ډیر ښه رستورانت ته میلمانه کوم نو حال مې بل شان ښه کیږي. نه غواړم درواغ ووایم، خو کله چې رستورانت ته ځم هم د کار په اړه فکر کوم. ځینې وخت خو له هماغه ځایه مې کارونه پر مخ وړم، البته پوهیږم چې ډیری نامعلوم کارونه ترسره کوم. د بیلګې په توګه په ټولنیزو رسنیو کې خپلې لیکنې خپروم یا پر نوو موضوعاتو فکر کوم. لنډه دا چې دا یوازې کښېناسته ماته د مهموالي، ځانګړیتوب او له ځانه د ساتنې احساس راکوي. سربیره پر دې په میاشت کې یو ځله د هغو کسانو لیدو ته هم وخت باسم چې راته ګران دي. کله مې له مور سره د شپې ډوډۍ خورم، لا کمپیوټر او مجازي نړۍ لرې کیږم او په واقعي نړۍ کې مې ملګري وینم. آن ځینې وخت که کوم مهم کار هم ترسره کولو ته ولرم، زه بیا هم دوی ته ارزښت ورکوم او پرته د ګناه له احساسه یې لیدو ته ورځم. کله هم له کاري اړو دوړه لرې والی د دې سبب کیږي چې د بیرته دوام لپاره ډیره انګیزه او چټک عمل ومومو. د ځان او روغتیا تر ټولو ښه لاره ګرځېدل پلی تګ او ورزش دی. دا کړنې د ډیر اندروفین تولید او د ښه حس په رامنځته کیدو کې مرسته کوي. موږ ښځې چې کار کوو ډیر وخت مو د کمپیوټر او کاري میز تر شا تیریږي، ځکه نو خوځېدل او نور منظم کارونه راته اړین دي. زه په کور کې لا ورزشي توکو په تېره بایسکل ډیر کار اخلم، په دې سره ډیر تمرکز هم مومم. کله هم د احساس نړۍ ته پرېځم، ښه مې په یاد د دې کتاب تر لیکلو وړاندې د لارښود خبرو ته مې غوږ وم. هغې د ویرې په اړه خبرې کولې، ویلې د ویرې سره د مبارزې او هیلو پوره کیدو لپاره مو باید ملاوي وتړو. په هغه ورځ مې ډیر ښه احساس لره، که رښتیا ووایم د بریالۍ نجونو کتاب لیکلو فکر هم په همدې ټولګي کې راته پیدا سو. زه له تاسو غواړم هماغه کارونه وکړئ چې مینه ورسره لرئ. پر ځان پام وساتئ او له ذهن او وجود مو ساتنه وکړئ. له ځان سره نرمې او مهربانه واوسئ. یوه بله مهمه خبره هم باید درته وایم، داسې هم نه ده چې هره ورځ دې مثبتې واوسئ یا د خوښیو څپې دې ابدي وي. په اصل کې دا کار ناشونی ده. زه په خپله ډیری ورځې د ستړیا، بېوسۍ یا آن د ناچارۍ احساس کوم. داسې ورځې هم وي چې هیڅ کار مې له وسې نه کیږي او یوازې یو شی مې ذهن ته راځي، دا چې پر ځان مهربانه واوسم. پخوا مې عادت و چې په داسې ورځو کې به مې په زور خپل حال ښه ښود. ځان ته مې ویل هر څنګه چې کیږي باید عالي او ښه واوسم. په پایله کې به هر څه تر بد بدتر سول. خو اوس بیا په داسې حالاتو کې د خپلې خوښې چینی خواړه او شربت راغواړم. بدن او ذهن مې آراموم او دا سختې ورځې هم منم. له ځانه سره مې د مور مشهوره جمله تکراروم، دا به هم تیر سي. ژوند ډیرې هسکې ټیټې لري او د نوښتګرو کسانو ژوند له دې اسکو ټیټو ډک دی. کله داسې ورځې راځي چې ګومان کوي د نړۍ تر ټولو لوړ غره پر څوکه ناسته یې، ټول پیرودونکي دې در څخه راضي دي، ته پرې ګرانه یې او کارونه دې ډیر عالي پر مخ ځي. داسې ورځې هم راځي چې وایې ترېغه د دیوالونو خښتوي. زما په نظر دا شان ورځې د ځواک او غښتلتیا د ازموینو ورځې دي. دا ماغه ورځې دي چې باید پر ځان مهرباني واوسئ، له ځانه سره مینه وکړئ او د وجود د شور او ځواک په ساتلو کې مو هڅه وکړئ. تاسو ته سپارښتنه کوم چې ځان ته ډیره پاملرنه وکړئ، ځان ته د ساه اخیستلو وخت ورکړئ، پرېږدئ چې نورې هم ځواکمنې سي. که د ځان بیا جوړونې ته وخت ځانګړی نه کړئ، نو هم دا چې په کارونو کې ونښتئ یو دم به راماتې سي او داسې ځای ته به ورسیږئ چې هیڅ مو یې تګ نه غوښته. قدر من اوریدونکو، د غوره ملګري خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا مو لري لمن. غوره ملګری.